امیدوار یم لمن یم چې دا ټول دوستان خوښ شوی دوستانو نو اوس به د شاهی صاحب سعادت یو بل خوږ شعر واورو نو ان شاء الله زموږ د پروګرام آخري لحظې دي دا خپل شعر به واورو شاهی صاحب مهرباني وکړئ زه خو ډېر شعرونه لرم خو دا یو شعر به زمانی صاحب هغه کې ډېر شعرونه لرم ځکه زما ورسره ډېره زیاته مینه مهرباني وکړئ چې دغه وخت هم کم پاتې دی یو خوږ عکس خوږ تصویر دی د یاداشت هندارې یو خوږ عکس خوږ تصویر دی د یاداشت په هنداره کې یوه کیسه د لیکل شوي زما د مغز په کتابچه کې هنداره چې ګوښه شم بیا یې لولم هنداره کې ورته ګورم چې ګوښه شم بیا یې لولم هنداره کې ورته ګورم هر وخت مخې ته مې راشي سم او غر او ویرانه کې کله خاندي کله چوپي کله ډوبي په فکرو کې چې د فکر ټال نه وزم جام نسکور ناست میخانه کې اخوادی خو بیا وګورم نه محفل نه محفلیان وي بیا وایم وامېخله ای ربه د فکرو په جاله کې ژوند مې دوه برخې تقسیم کړم څه ناظر او څه حاضر تا ژوند مې دوه برخې تقسیم کړم څه ناظر او څه حاضر تا څو خیالونو کې میلمه کړم څوک شریک کړم په پیاله کې پرونزه او زمانی په یوه محفل کې ناست وو پرونزه او زمانی با په یوه محفل کې ناست وو اوس محتاج د فکر ټال تا یم ولاړې دروازه کې شاهی زانګه اوس په ټال کې په فکرو کې لیونی شاه شاهی زانګه اوس په ټال کې په فکرو کې لیونی شاه لیونتوب قبلوي اوس کې ویني په آینه کې